خپل وس باندې پوره پوره کوشش کوم چې دا چا زړه کې رانه داغ د نفرت اونه لګي. زه د دې دواره د ژوندون مطلب دا نه ګڼم چې ګنې زه د چا زړه په بې دردۍ مات کما، خو کله کله د سډیرو مجبورو په وجه ما نه د ډیرو قریبي خلکو ګیله پیدا شي. زه په خپل وس په ځان کې زه د ګیلې نه پرېږدم، خو زه انسان یم، خطا هم مجبورې هم لرم. زما یو خاو یو ادیب او یو شاعر ملګري ما له بدا ځله په دې خبره ځان خفه کړ چې ته زمونږ کلي ته نه راځې، مونږ هیڅ نه ګڼې، تا سره بالکل سه احساس د چا د مینې نشته. خدا خبره رښتیا نه ده، حقیقت دا دی چې زه د دوران په تولنو کې یو بندي انسان یم. ما سو سوزل اراده ورله د تللو وکړه، زه به د تللو نه څه ناڅه خبرې پاتې کړم، خو هغه تېره ورځ مې هر څه شاته وغورځول. ما ویل زه ما د خپل خوږ اشناګي لرو کوم، د مازیګر او د ماښام ترمنځ ورسېدم. هغه ویل ښه ډېر پخه مو کرا ورسېدې، خو نه مې سپړدله. ما ویل چې زه تپوس کوم چې آخر څه داسې د لوی خوشحالۍ مو کړه، خو مینځ کې نورې څه بلا خبرې داسې راغلې چې بیخي زمانه دا خبره هېره کړله. تر ماسخوتنه مو بلا بلا خبرې وکړې، د زندګۍ په هر یو موړ مو رڼا واچوله. ګیلې هم وشوې، د ګیلو صفایي هم وشوله، د نو نو کلامونو اظهار هم وشولو. په مدو پس مو د یو بل سره لیده شوي وو، محفل ښه ګرم وو، په یو بل باندې نه مړېدو، چې دې کې ناڅاپه یو سوز د موسیقۍ راخور شو. ډېر په لذت زموږ غوږونو ته راورسېدو. ما ته زما هغه شاعر ادیب ملګري ووې، نن دې محله کې د دې خوا ګاونډي واده دي، بلا مالدار دي، پیسې ته خو پیسه نه وایي. راځه چې لاړ شو، اشنا زړونه به لږ هم آزاد کړو، یوه شیبه به په حجره کې تماشا هم وکړو. زما هغې میدان ته تلو ته ډډې نه لګېدي، خو د هغه د غم خادۍ سودا مې هم کوله. مونږ د حجرې د ټنګ ټکور میدان ته ورسېدو، په سرودونو او رنګونو کې مو ځان شامل کړ. محفل شروع، یو دوه ډمې په میدان ګډېدې، د ګونګروګانو شړنګا شړنګ سره یې لاس پلکېدل. یوه د عمر نه پخه وله ګسکڼه هم وه، خو په سرخۍ او په پوډرو یو ځان جوړ کړی. د هر یو ساز سره یې هغه شان ګډا کوله، کله ساده ګډې ده، کله لوګري سره ډانس، او کله کله لا شاډوله به یې واچوله. خو خلکو دې ته هغه شان توجه نه کوله، دې چې د کومې توجه د پاره ځان کړوه. ځکه د دې سره دویمه کومه ډمه چې وه، دومره ښایسته وه چې په ځان پسې یې زړونه لا ښکل. څوارلس کلیزې نری لوړه ښکلې دنګه ونه، کت او کامت ته به یې سر و هم سلام کولو. داسې ښکلا یې د فطرت په اننګو خوره وه چې د سینګار مصنوعي حسن پکې نه ځایېده. د پردو زړونو د ګټلو چل یې ډېر زده و، خو په ګډا کې د میدان ګټلو چل نه ورته. ما چې د دې مړاوي خپه خپه تندي ته کتل، د پردو زړونو د ګټلو چل یې ډېر زده و، خو په ګډا کې د میدان ګټلو چل نه ورته. ما ته یې مړاو مړاو سترګو کې، ما د هغې د مخ آیین کې بې وسي لیدله، ما د هغې په هر نظر کې مجبوري لیدله. بیا مې د ټول محفل په خلکو نظر وګرځو، ما د هر چا د نظرونو اندازه واخیسته. د ټول محفل سترګې داسې په وجود خښې وې لکه چې کات وهلې خلکو ته غله میلاو شي. په ډېرو خلکو د هوس پیریان راوپارېدل، د زړه درزا ورله د سترګو حرکت بدل کړ. یو شاه زلمی مې په نظر هغه محفل کې راغی چې وخت په وخت به یې پسه ناڅه پیسې شیندلې. ما د نظر لاندې ساتلو یو حرکت یې وکړ، د سلو نوټ یې دې جینې ته لاس کې ونیولو. دغه جینې چې نوټ د ده په لاس کې ولیدلو، د ده طرف ته په پیسو پسې روانه شوله، چې دوه څلور قدمه لار تر مینځه پاتې شوله. د زر د ګوتو نه پیسې شونډو کې ونیولې، د ښي لاس ګوتې یې د ګسو ګوتو ګروت کې ورکړې، دواړه لاسونه یې زر یو بل سره کونجې کړلو. د ولو منځ یې د کرسۍ تکیا ته وخېجوه، د لاسو کونجې یې د سر نه شاته واړولې. ده هم په دې غرض خپل سر کونجو کې ونیولو، هم په دې خیال یې د کرسۍ نه سټ په شا واړو چې دا نازکه دا ښایسته او ګلالې جینې به د دې پیسو دپاره ځان په ما راوغورځوي. خو دې جینې کې شرافت هم او هوښیاره هم وه چې د ده سترګو کې لاش د حیا ولیدلو. زړه یې یو درزو په سینه کې وارخطا ودرېده، هغه دوه درې څلور قدمه یې وروانغستل. ما چې د دې سترګو کې خپلې سترګې خښې کړلې، کترې د اوښکو مې لیمو کې ورله ولیدلې. د مخ سرخي یې په زیړ رنګ کې داسې تته شوله لکه خزان چې د سپرلي غونچې د خپو لاندې کړي. ما ورته لرې نه کتل، په تماشه ولاړوم. ما ورته لرې نه کتل، زه ورته سوچ وړیم. ما د هغې جینۍ حالاتو باندې فکر کوو. ما چې د دې مړاوي خپه خپه تندي ته کتل، ما کې زما شاعر مزاج احساس وپارېده. ما ویل ډېرې دردېدلې مجبورې لري جوړ. ما ویل ښکاري چې په زړه کې روغ ځای نشته دی، ګنې نه داسې پښتنې او حیادارې پیغلې په کور دننه د کوټې ګوټ کې هم نه ګډېږي. خو چې مې بل خواته سپېدلو پښتنو ته کتل، ما ته په خپله پښتو ځان پیکه پیکه ښکارېده. ما ویل هسې د پښتو پښتونوالی چیغې دي. ما وی قسم چې پښتانه لا پښتو نه پېژني، د دې وطن د پښتنو حیادارو پیغلو سترګو کې سوال د سرتور سر د لوپټې ښکاري. نن دا ښاغلي معزز او دا درانه پښتانه، دا د هوس او د شهوت په جذبه سره پښتانه، د هغوی سر له د سالو د ورکولو په ځای د هغوی ګل ګل عزتونو باندې اور لګوي.
دته کم سړی اسلام او یا پښتو وایي چې پښتانه د پوجرو کې پښتنی ګډوي. ما له هغې محفل کې نور د ناستې چل نه راته. ما ته په هغه ځای کې ځان په ناسته بد ښکارېده. ما چې به څومره دغه ډمې ته نظر کولو زما به دومره د پښتون قوم نه دا زړه ټکېده. زما ملګري هم احساس لره او درد و پکې. ما ته به وخت په وخت خبره یې د تلو کوله، خو زه به صرف دې خبرې ایثار کړې وم چې د ګډاو سرودونو دا محفل ختم شي. زه به د دغې پښتنې مجبورې ډمې سره د دې د ژوند په حواله یو څو خبرې کوم. که چېرې زه ورته څه خیر ورسولی شم د یو پښتون په حیث چې خپله پریزه ادا کړم. د واده شپه وه، خوشحالی وې او محفل ګرم و. یو به د یو بل به د بل د واده شپه وه، خوشحالی وې او محفل ګرم و چې یو ناڅاپه په حجره کې ډزې جوړې شولې. یو به د یو بل به د بل نه زه د ډز کولو د یو زلمي نه د ټوپک شپېلې راښکته شوله چې دا نازکه ګلندامه او مجبوره جینې درې څلور ډزه د مریا د پاسه ولګېده. لاړه په شا خوره وره په میدان پرېوتله. ما ځان تر څنګ په تندک تندک ور ورسوه. د ژوند نیمګړې اخیري سلګۍ شونډو کې وه لکه د ګل یې په نازکې شونډې ورپېدې. د پښتنو نه یې ارمان د پښتو زړه کې یوړ. ما له یې هم په زړه کې لویه تلوسه پرېښوده. افسوس چې زه له دغه رازه هېڅ خبر نه شومه چې اخر څه داسې سنګینه مجبوري وده دی چې دې بې وسې پښتنې او حیادارې پیغلې د خپل ضمیر خلاف پخپو کې ګمروګان شړنګول. ډېر ډېر ډېر